د جمهوریت د وخت سرکه خان او شرم خان اوس د وخت په هغه چارواکو په سیخلی وازی کړی دی چې هر وخت به یې ترې د یووالي وحدت او قانون ته غاړه خودلو غوښتنې کولې. دا چې څنګه ویډیو تر اخیره وګورئ او د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. احمد ضیا مسعود وایي طالبان د اشرف غنی په مرسته واک ته ورسېدل. نوموړي په خپله فیسبوک پاڼه باندې لیکلی دي چې طالبان د اشرف غنی د یوې معاملې له لارې واک ته رسېدلي او ټول شموله حکومت ته یې په سوله ییز ډول د واک د انتقال لپاره د افغانستان د خلکو او نړیوالې ټولنې د اکثریت غوښتنه له پامه غورځولې ده. له همدې امله دوی نه ملي مشروعیت لري او نه هم نړیوالې ټولنې ته د منلو وړ دي. په خلکو باندې د فشار راوړل او د قومونو مذهبونو ژبو حقونه له پامه غورځول او د یو توکمیز واحد مذهبي واحد ژبني او یو صنفي حکومت جوړول به د اوسني شیطاني دورې دوام ختم کړي. همدارنګه نوموړي د لوی جرګې په اړه هم نظر ورکړی دی چې نیوکې سره مخ شوې. هغه وایي آیا لویه جرګه طالبانو ته مشروعیت ورکولی شي؟ لویه جرګه د هیواد په ټول سیاسي تاریخ کې د یوې عنعنوي پارلمان په توګه تل د استبدادي پاچاهانو په ګټه د سیاسي ستونزو او ملي مسایلو د حل او د واکمنانو او غیر مقبول سیاسي جوړښتونو د مشروعیت لپاره کارول شوې ده. لویه جرګه هیڅکله مشروع نه ده او د خلکو د عمومي سیاسي ارادې استازیتوب یې نه دی کړی. د هیواد د تاریخ په اوږدو کې هغه واکمنان چې د جګړې او تور په وسیله واک ته رسېدلي دي د ناسم مشروعیت د ترلاسه کولو لپاره له عنعنوي لویې جرګې څخه ناوړه استفاده کړې ده. په تیرو شلو کلونو کې ولسمشرانو هم عنعنوي لویې جرګې کارولي او د خپلو ګټو د خوندي کولو لپاره یې کار کړی دی. د ټول شموله حکومت له دندو څخه یوه د خلکو د سیاسي برخلیک په ټاکلو کې د پراخ سیاسي مشارکت اسانتیا ده. یوازې ټاکل شوي حکومتونه کولی شي د ګوند دننه د حکومت غړي د واک یا سیاسي ائتلاف لپاره وټاکي چې ټاکنې یې وګټلې، نه هغه ډلې چې په زور تاوتریخوالي او کودتا سره واک ته رسېدلې. له تاسو مننه چې ویډیو مو تر اخیره ولیده. د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو ښه وخت. د خدای پامان.